نو صحیح دی ته به ژوندی وي خو ستا دا ژوند ستا خوښې ناخوښې ستا سوچ ستا عمل دا ټول به د بل په لاس کې وي نو ځکه الله خوایي چې ازادي دې د انسان نه واخېسته د ده نه تا هر څه واخېستل او چې کم ریاست کم رژیم کم ټولنه بنیادي انساني ازادي نه مني او دا ډیموکراتیک فریډمز چې بیا ترې راولاړېږي سیاسي فریډمز راولاړېږي بیا ورسره د پراپرټي فریډم پکې شامل یا رایټ ټو پراپرټي پکې شامل دغه نظام چې کوم دی دا د انسان د فطرت مطابق نه دی د ده نه بغاوت کول دا په انسانانو باندې لازم دي چې وسې ولري اوس راځو مارکسیزم ته کارل مارکس چې کله کېناستلو نو دا ډیموکراتیک چې کوم تاټ و دا لیبرل چې کوم سوچ و دا ډیر زیات مطلب په ټولنه کې خور شوی و او ډیرو خلکو مطلب یو کنسنسس یو اجماع یې پرې راجوړه شوې وه کارل مارکس وویل چې نه دغه چې کوم ډیموکراتیک مورالټي ده یا لیبرل مورالټي ده لیبرل چې کوم اقدار دي ویلیوز دي دا د یو خاص دور پیداوار دی هغه خاص دور چې کوم دی هغه انډستریال ایج و چې کله په یورپ کې دغه د صنعت انقلاب راغی او د دې سره چې کوم د زوړ معاشي نظام او اکنامیک کنډیشنز معاشي حالات بدل شول زوړ حالات څه وو فیوډالیزم وو ارستوکریسي وه اګریرین سوسایټي وه د هغې په بنیاد باندې یو نظام را جوړ شوی و چې هغه بدل شول نو نوی نظام دا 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 میټیریل کنډیشنز بدل شول یو انډستریال کلاس نوی سرمایدار طبقه وزېږوله د سرمایدار طبقې بیا د ځان سره خپل یو اخلاقیات راوړل هغه اخلاقیات ضروري وو چې د ده سرمایې ته تحفظ ورکړي او خپله سرمایه وغځوي نو دا د هغه وخت اخلاقیات دي یا د هغه وخت اقدار دي دا ډیموکراتیک او لیبرل چې کوم اقدار دي دا څه داسې نه دي چې دا بیخي یونیورسل دي عالمګیر دي او ازلي او ابدي دي نو د هغه بنیادي کلیم څه و د هغه کلیم دا و چې د ټولنې چې څومره سوپر سټرکچر دی د ټولنې چې څومره سخت دی سوپر سټرکچر دی د دې بنیاد چې سټرکچر ورته وایي هغه میټیریل کنډیشنز دي میټیریل کنډیشنز دوه اړخونه لري یو اړخ یې دا دی چې مینز آف پروډکشن د پیداوار ذرایع دین دی ریلیشنز آف پروډکشن د پیداوار تعلقات نو د پیداوار ذرایع په فیوډل سوسایټي کې څه شی وو ځمکه وه او غوی وو یا نور د اګریډینټ چې کوم اکانومي سره تړلي اوزار او مینز دي وسایل دي هغه وو بیا دغه ټولنه کې ځینې خلک د مینز آف پروډکشن مثلا چې کوم ذرایع دي دا د دوی په لاس کې وي او ځینې خلک د دې نه محرومه دي نو د دې چې کوم دا هیوز دي چې د ده سره وسایل دي په لاس کې او هیو ناټس دي چې وسایل نه لري د دې په منځ کې یو خاص تعلق را جوړ شي دغه تعلق د آقا او د غلام تعلق دی نو بیا چې څومره د بره نظام وي که هغه سیاسي نظام وي که هغه ټولنیزې ادارې وي که هغه اخلاقیات دي آیډیاز دي مذهب پکې شامل پینټینګ آرکیټیکچر د فیملی چې کوم سټرکچر وي د فیملی کې دننه چې کوم تعلقات او خویونه وي د مطلب د بازار چې کوم خوی او اخلاقیات وي دا هر څه دا د سوپر سټرکچر برخه وي خو دا ریفلیکټ کوي دا سټرکچر دا چې کوم بنیاد دی بنیاد یې څه شی دی conditions of production the economic conditions چې کوم دي د پیداوار حالات یا د معاشي حالات د دې په بنیاد را جوړي نو کله ما شتای شي چې چونکی د فیوډل سوسایټي نه په ورو سوسایټي چې کوم درا داخل شولا کیپټالیست سوسایټي ته دا انډستریال سوسایټي ته نوې یو پلاس یو طبقه سرمایدار طبقه دلته به موږ ورته نو دولتي وایي چې نوې دولت تاسې چا به ټریک کړو چا کارخانه خلاصه کړه دوی چې کوم دولت راځي مطلب د دې خلکو نوې اخلاقیات راوړل او دا اخلاقیات څه شی وو دغه دیموکراتیک چې کوم سوچ دی دغه د لاک او د ریسو د هارتس او د میلر د دې خلکو چې کوم سوچ دی چې دا یې راوړل او دغه ناره وشوله چې نو ټیکسیشن وداوت ریپرزنټیشن
تکسیشن چې کوم تکسونه لګي دا به د خلکو نماینده به لګوي نمایندګان به لګوي چې زما نمایندګي نه وي په پارلیمنت کې زه به چې کوم دی ټیکس نه ورکوم نو بیا د خلکو نماینده په برتانیا کې د هاوس آف کامنز او یو هاوس آف لارډز هاوس آف لارډز چې کوم اداره وه یا د پارلیمنت برخه وه دا چې اپر هاوس ورته وایي دغه هاوس آف لارډز بنیادي د ارستوکراتیک کلاس نماینده هغه و هاوس و یا چمبر و یا اداره وه هاوس آف کامنز د عام خلکو نماینده اداره وه نو د دوی دا غوښتنې بیا دی چې دغه چې کوم کامنز د عام خلکو نماینده اداره ده دې ته واک ورکوي دا به چې کوم دی مضبوطوو او ټیکسیشن چې لګي ټیکسونه لګوي دا به د دوی په خوښه باندې وي داسې نه چې باچا دی او هغه دی سم د ارستوکراسي ده جاګیردار طبقه ده دا به په ما ټیکسونه لګوي او په خپله خوښه به یې بیا لګوي نو او رول آف لا والله کنسپټ راغی مخې له چې قانون به د ټولو دپاره یو وي قانون حکمراني به وي نماینده حکومت به وي دا ټولې کیسې ځان سره کانسټیټیوشنل ګورنمنټ ډیموکراسي فلمونه ورته استعمالوي دغه یو نظام یې راوړلی نو دې وایي چې دا کارل مارکس وایي چې دغه چې کوم جمهوري اخلاقیات دي او جمهوري نظام دی دا د یو خاص مټیریل کنډیشنز د مادي چې کوم حالات دي د هغې پیداوار دی دا څه داسې نه دی چې عربګیر صداقت دی دا خدایي صداقت دی یا انساني فطرت دی نو بیا کارل مارکس وایي چې دا هم یو بنیادي نقطه ده یو بنیادي دعوه یې ده هغه دعوه د هغې په بنیاد باندې لکه ما درته وایي چې لیبرلز وایي چې هیومنز آر راشنل بینګز انسانان عقل لري او د دې په بنیاد باندې دا ټول نظام ودرولو د مارکیټ نظام یې ودرولو د ټولنې بڼه یې بدله کړله پیټریارکي ته چیلنج پیښ شولو نور چې کوم دغه لکه زموږ جرګې دي او لښکرې دي دې ته هم پکې دغه شان هلته هم دغه شان سوشل چې کوم انسټیټیوشنز وو چرچ زموږ جومات دې ته یې ګواښ را جوړ کړو منارکي چیلنج کړو او ډیموکراسي یې راوستله نو دغه ټول نظام چې ډیموکراتیک کوم نظام دی ادارې او اخلاقیات کارل مارکس وایي چې دا د یو خاص اداري نظام پیداوار دی او دغه د انسان فطرت مطابق نه دی د انسان فطرت بیا څه شی دی د کارل مارکس بنیادي نقطه څه ده کارل مارکس ورته وایي چې هیومنز آر لیبر بینګز هغه خو وایي چې ریشنل بینګز دي عقل لري انسانان محنت کوي زوان لیبران هم ورته وایي اوس محنت یا کار دا خو زناور هم کوي کوي که نه وروره غار هم کوي ځان لا او په خوراک پسې هم ځي دانه هم ټولوي ښکار هم کوي کار خو هغوی هم کوي کار مونږ هم کوو د انسان او د زناور په هغه کې څه فرق دی بیا چې مونږ ډسټینګوش کوي مونږ نه بېلوي د زناورو نه لیبر کارل مارکس وایي چې دوه نکتې دي یو دا ده چې انسان کار کوي اکارډنګ ټو د لاز آف بیوټي د ښایست د قوانینو د لاندې کار کوي خیال هم کړی وي مطلب دا چې زموږ څومره کوټه جوړو که نه یا کمره جوړو یا کور جوړو یا بل څه شی جوړو ګاډۍ جوړو نو یوازې دا نه چې یوټیلیټي ته یې ګورو جمالیات هم پکې ګورو جمالیاتي رنګ هم ورکوو خو د دې نه بله اهمه نقطه چې کومه ده چې هغه د کارل مارکس که دا مسره ومنلو نو د کارل مارکس ډېر زیات کلیمز یا د هغه نظام بیا ډېر زیات ریزنیبل او سینسیبل ښکاري هغه وایي چې بل چې کوم فرق دی د انسان او د زناور په کار کې په لیبر کې په محنت کې هغه دا دی چې انسان د خپل محنت چې کوم پیداوار وي دا بدلوي د نورو انسانانو سره ایکسچینج کوي تبادله یې کوي زناور چې محنت وکړي د خپل چې کوم پروډکټ آف دیر لیبر هغه نه ایکسچینج کوي نورو سره نه لکه زمری ښکار وکړي ځان مور کې بسي دی نه بیا خو داسې نه دي چې ګیدر ده ووایي چې ته ما ته دا غار وکړه او زه به دا شه غوښه نه کوم ایکسچینج خو یې نه کوي انسانان ایکسچینج کوي ما غنم وکړلو بل سره چې کوم دی سپلای جوړوي زه دته وایم چې هڅه به دا غنم درکړم ما سپلای جوړ
زه مثال خبره چې کوم د بل مزدوري یا بل کار کوم او بل کس د ډاکټر نو د ډاکټر سرویسز د خپل هغه په بدل کې اخلم پروډکټ چې کوم د ماده مهنت پیداوار دی دا نو انسانان تجارت کوي ټریډ کوي تبادله کوي شینج کوي د یو بل سره دا بنیادی نقطه ده ځناور یې نه کوي نو وایي چې د انسان دا بنیادی فطرت دی خو اوس دغه سرمایه دار یا پرایویټ پراپرټي والا چې کوم نظام دی انسان یې د خپل فطرت نه لرې کړی دی د خپل فطرت نه یې څنګه لرې کړی دی چې کوم زه محنت وکړم او د هغې محنت چې کوم پیداوار وي چې د هغې پروپرایټر زه نه وم اونرشپ یې زما نه وي حق یې زما حق یې څه ورته به وایي اونرشپ ته د ملکیت حق مې نه وي او د ډسټریبیوشن ازادي زما نه وي نو زه دې د خپل ټرو نیچر ریښتونې زما چې کوم فطرت دی د انسان د هغې نه دې لرې کړم او پرایویټ پراپرټي څنګه انسان د خپل ټرو نیچر نه د خپل ریښتونې فطرت نه لرې کوي هغه کارل مارکس وایي چې هغه سرپلس ویلیو ده سرپلس ویلیو هغه وایي چې دا مزدورکار طبقه چې کومه ده د ده نه یې د اونرشپ او د ډسټریبیوشن دا رایټ دغه نظام اخیستی دی سرپلس ویلیو اوس څه شي ته وایي سرپلس ویلیو دا دې ته وایي چې دا پن جوړیږي دغه مرکز جوړیږي یا دا موبایل جوړیږي دا موبایل جوړیږي بل څه جوړیږي کارخانه یې ده پر یونټ کاسټ پر یونټ قیمت لکه په یو موبایل باندې چې څومره یا یو مارکر باندې څومره پیسې راځي مثال د ده چې څومره پروډکشن کاسټ دی انکلوډینګ د کاسټ آف د لیبر د محنت د مزدور چې کوم ګیاري ده د هغې سره دا مثال خبره دوه روپۍ راغلی دا د ده د پروډکشن کاسټ جوړولو باندې چې کوم قیمت لګي یا کوم کاسټ دی د دې په مقابله کې دا چې زه بیا مارکیټ ته راوباسم نو دا زه په 15 روپۍ خرڅوم نو دا 3 روپۍ چې کوم قدر زاید ورته وایي سرپلس ویلیو ورته وایي دا بیا چې کوم د کارخانې مالک وي د ده جیب ته ځي مزدور له هېڅ پاتې نه شي مزدور به صرف دومره څه ورکړي چې دې صرف خپل ژوندی پاتې شي دله دا مزدوري دومره ورکوي چې دې ژوندی وي چې سبا بیا فکټري له راشي بیا دا زما فکټري روانه کار او دا چې کوم تعلیم ورکوي سکولونه یې را جوړ کړي دي او تا له مزدور له د فیس ورکوي او د فیس والا پیسې هم په کې وځي چې خپل بچې سکول ته ولېږي هغه هم د دې نظام د ژوندي ساتلو دپاره د دې دپاره پولیس هم پکار دی د دې دپاره جج هم پکار دی ځکه چې ریاست کارل مارکس وایي چې استقامتي اف د بورژوا د بورژوا چې کوم کلاس دی طبقه ده دغه سرمایه دار طبقه ده دا د دې کمیټي ده دا د خلکو ریاست نه دی نو هغه وایي چې ریاستي څومره مشینري ده د هغې ساتلو دپاره تا پولیس هم جوړ کړی تا پرزن سیستم هم جوړ کړی چې څوک غلا وکړي ور وایي چې پرایویټ پراپرټي ته ګواښ پېښ شو د دې ټول پرایویټ پراپرټي د نظام ساتلو دپاره دغه ریاست را جوړ شوې ریاستي ادارې را جوړې شوې په دې کې ستا بابو په کار دی په دې کې ستا سپایي په کار دی په دې کې تاسو دا چې کوم دی جج په کار دی په دې کې دا چې څومره سرویسز دي دا هم زما د دې نظام د ساتلو دپاره ضروري دي نو د دې دپاره تاسو بابوګان جوړوئ یا مطلب ټوپک ماران هم جوړه وي چوکیداران هم جوړ کړي دي د دې لپاره دا تعلیم د هر څه راغلي نو هغه وایي چې دا چې کوم ایون دغه د ځلې پیسې لګه د صرف خېټه نه ده د تعلیم او دغه شی چې کوم دی هغه هم هغوی ته ضرورت دی په فیوچر کې دغه خلک دا د مزدور بچی به چې کوم دی بیا بابو جوړېږي دا به بیا پروفیسر جوړېږي په یونیورسټۍ کې به بیا دا د کیپیټالیزم د نېچرلایز کولو او نارمالایز کولو د پاره باندې مفکورې راوړي او دا به خپلوي نو دا هر څه هغه وایي چې دا سر پلس ویلیو چې کوم دی دا د فیکټری مالک دا هیوز چې دي چې د چا په لاس کې مینز اف پروډکشن دي هغه دا سر پلس ویلیو چې کوم قدر زائد دی دا د ده جیب له ځي د غریب صرف هغه چې کوم بیخي بنیادی سروایول بقا هغه نزیات دغه نظام هغه ته هیڅ نه ورکوي نو بیا هغه وایي چې دا کم تاسو فریډمز نارې وهئ
freedom of speech, freedom of thought, freedom of action, plana, dinga. Dacă freedom și cum dinga n-a dat, îi se mai n-a. Hakiman ba unda ca sermaie dar a tabkuni, unda ca economic elit cu bi, am xalik ba sirf și cum dinga n-a rubber stamps pi, au gri și cum dinga n-a hiç, wakmani n-a lari, wakmani n-a doi da. Dar ce pori, devai, ce private property nu ne vii xatma care. Au de surplus value, malik, da pe خپل مزدور نه بي جوړ شوه تر هغه پورې دغه ازادۍ چې تاسو یادوي دا به معنی او دا په خپل د یو خاص نظام د ساتلو لپاره تاسو راوړي نو هغه بیا د کلاس لس سوسایټي خبره کوي د کلاس لس سوسایټي چې مطلب دا طبقات نه وي بلکې دا مالدار دی او دا میډل کلاس دی دا لوور کلاس دی دا نه وي ټول هر سړی چې څومره مهنت کوي دا غي مهنت سره د پجیب کې چوي او خپل پروډکټس دی یو بل سره به ایکسچینج کوي او یو سټیټلس هم د سوسایټي به الټیمیټلی را جوړ شي چې د ریاست باندې ضرورت پاتې نشي همدغه کمیونز به وي دا د چې کوم پرولتاری کلاس وي د چې کوم ډیکټیټرشپ راشي یا به همدې اپروپریټر وي همدې به چې کوم دی ډیستریبیوټر وي د سرپلس وي مالک پر دې او پر اختونی معنی کې ازادي به هغه وخت راځي دا د مارکسیزم څخه بنیادی نقطې دي ډیر جواب به سینه شو د ټایم زموږ په خیابان رسل او سی رازو چې مونږ اجازه واخلو چې اړتیا سره مطلب یا په دې ډول کې ډیر زیات او سنس څه شي جوړ لکه کارما شي څه ویل دي چې هیومنز کما د ټول چې د بنیادی نقطې کوم راوخو چې هیومنز ار لیبر بینګز او بیا سر پلس ویل دی څنګه اکسپلویټیشن یو ټول یو ساده جوړ شوی دی استثمار سر پلس ویل او چې دا بیا کنورټ کیږي نوی چې کوم رایټران دی شومپیټر دی لیفټس دی نو دی هغه دی دا شومپیټر نه علاوه دا هو خایم او دا نو چې کوم د فرانکفورت سکول رایټرز دی یو رایټر نیمبلم دی هغه وای چې دا کیپیټالیزم چې کوم دی دا اصل کې هغه یو ټکی ورته استعمالیږي کرونی کیپیټالیزم کرونیزم چې تاسو وایي چې یاره مارکیټ خپل ځان ریګولیټ کولی شي سلف ریګولیټری انټیټی دا خپل ځان خپل چلول شي خپل ځان خپل مینټین ساتل شي ریاست مطلب از ان اوټ ساید فورس شول ناټ انټروین ان د مارکیټ دا نه کوي د داخله په مارکیټ کې دا غلطه خبره هغه دا وایي چې مارکیټ او ریاست طبيخي او بسره ترني دا په مارکیټ کې چې کوم کارپوریټ مونوپلیز را جوړ شوی دی په مارکیټ باندې قبضه کړی دا همدغه خلک حکومت کنټرول کوي دوی له چندې ور کوي بیا د خپل خوخي قوانین ته نه پاس کوي بیا همدغه خلک چې کوم نه نه دي کارپور بزنسز له سبسډیز ور کوي دوی له چې کوم مقابل کوي او ټکی نه سره پاکستان کې استعمالیږي نا امنيستي امنيستي زوړ کوي پکې یاو او سبسډایز کوي د غو بزنسز دا اصل کې چې کوم دی کنه مارکیټ او دا سره تړلی یو باندې نشي دی دا الکترونیزم ورته وایي دوی چې کله حکومت کې راشي بیا هغه سرمایدار او طبقه چې چلې کړې دي وته الیکشن کمپینز چلولې دي وته پوسټرې چاپ کړې دي نور خرچې کړې دي په سیاسي اړه باندې بیا د خپل خوخي قوانين را جوړوي د دې لپاره زګا خو چې دا یو بلنه د دې نشي یو بل ټکی استعمالوي ریکټیرینګ ورته وایي دا مدار نو مخایم هغه ریکټ کیپیټالیزم یا ریکټ مارکیټ هم ورته وایي چې هغه په فراډ باندې چلیږي په هغه باندې سرمایدار او طبقه چې دا هغه هر کس هم فراډ ځن کوي هر څه کوي حکومت هم خبر کوي پارلمان هم نشي راندولي عدالت هم مخې خلاصې دي لہذا دغه انسانان ما په یو انلاین آرټیکل مې پروت دی ری ټینکینګ نیو لیبرالیزم اگینست د بیک ډراپ اف کووډ 19 ما خو بلاګ په شکل کې پبلش کړی وو هغه بیا د ډیلی ټایمز ولا پبلش کړو نو نیو لیبرالیزم باندې د تنقید وو چې نیو لیبرالیزم او د دې کې دا ذکر مې دا کړی دی چې څنګه مارکیټ او پولیټیکل ارینا سټیټ دا د یو بل سره څنګه دا د شې دی یو بل نه نشه خلاصولې یو کیپیټالیست مارکیټ چې وایي چې ریاست کې کوته نه وایي دا حکومت یې دا لري په مارکیټ کې کوته نه وایي او ستل هغه یو بل څنګه سره مضبوطه وي یو بل ته سپورټ ورکوي
نو اوس راځو دې ته چې د مغز په اړه کومه خبره ده. که دا ومنله نو واقعي چې انسان یوازې انسان د خپل پروډکټ ایکسچینج کوي، نور ځناور یې نه کوي. لهذا انسان دا نیبر بینګ دی، نیبر د ده د ده اسنس دی، د ده فطرت دی. او د دې فطرت خلاف چې کوم نظام ورته راوړې دا به غیر فطري نظام وي، دا به جابرانه نظام وي، دا به ظالمانه نظام وي. خبره پوهېږي که نه؟ نو د فطرت مطابق به بیا کوم نظام وي؟ کمیونیزم به وي. چې کمیونیزم کې انسان محنت کش مزدور دی، د خپل چې کوم ویلیو دا د سرپلس ویلیو مالک شي، دی پراپرټي د منځه لاړ شي، پرایویټ پراپرټي. او کمیونز را جوړ شي او هغوی په شریکه څوک مثال په دې فکټری کې مونږ کار کوو، مونږ ټول د دې فکټری مالکان، مونږ ټولو ته به برابره برخه میلاویږي. دا کوي یا په پټۍ باندې چې څوک کار کوي، دا نه ده چې غلبه بیا د خان کور نه ځي. نه، دا زمیندار دی، ده محنت کړی دی، دا به دده کور ته ځي. نو داسې یو اشتراکي نظام به را جوړ شي، د هغه والا اقتصاد والا اخیر دده یو نظام را جوړ کړی دی. اوس دا نظام آیا په کوم ځای کې راغله او آیا ممکن هم دی که نه؟ او که راشي څه بد به یې څه وي؟ دا خو مونږ منو چې واقعي انسان دی پر بینګ دی، واقعي سرپلس ویلیو چې کوم دی دا د استحصال یو ذریعه ده، د سرمایه دار یا د جاګیردار په لاس کې. د دې په بدل کې به بیا مونږ نظام راوړو، هماغه کمیونست نظام چې هغې کې به دغه یو شي ته خو تا اهمیت ورکړلو، د مزدور چې کوم په سرپلس ویلیو حق دی. دا نور چې بنیادي کوم انساني حقونه دي چې مونږ بیان کړو، د لیبرل تیوري نه هغه اخلي، الهام اخلي، هغه بیا زوی ته انسیګنیفیکنټ ښکاري، غیر اهم ښکاري. لهذا دوی بیا کارل مارکس په خپله په کمیونست مینیفیسټو کې د کمیونست پارټي ذکر کوي. بیا چېرته چې مونږ لیدلي دي چې دغه سوشلیست کمیونست انقلابونه راغلي دي، د دې انقلابونو په نتیجه کې چې کوم نظامونه راغلي دي، په هغې کې بیا دا بنیادي انساني حقونه ټول له منځه تللي دي. دا په سویت روسیه کې تللي وو له منځه، ځکه چې هغه وایي چې ډیکټیټرشپ او د پرولیټاریټ د پرولیټاری کلاس ډیکټیټرشپ را جوړول دي. د دې مطلب دا دی چې بیا نور ګوندونه، نور سوچونه، نور چې کوم هبر ماس ورته وایي ډسکرسیو ډاکټراینز، نور پارټیانې، نور سوچ لرونکي ډلې، هغه به ته بیا سرپلس کوي چې تا سره اختلاف لري. نو ته به ون پارټي رول راولې، چېرته هم چې د کمیونیزم راغلی دی، که ته واقعي دا روټین ساتل غواړې په عمل کې، ته به دغه شان یو سیستم را جوړوې. یا چې کوم ارتوډاکس مارکسیست تیری ده، چې کوم نوی مارکسن تیری ده، نوی مارکسن چې کوم دی، هغه بیا دا پوسټ سټرکچرل مارکسیست پکې راځي. هغې کې بیا دا هغه دی څه نوم دی، گیبسن گرام دی، او یو کس دوه نور دي زما د نوم کیلسن، ښه کیلسن ما نه دی کتلی، ډېر مشهور یو گرام گیبسن دی او یو دوه نور دی. خیر، او یو زما خپل ټیچر وه، هغې به ډېر ښکلی یو مطلب لیکلی دی، آرټیکل آنلاین دی، زه هلته په یو ایس کې هغې اکنامیک کامن سینس اینډ د ډیپولیټیزیشن آف دی اکانومي، جیسن سوانسن نوم یې دی. هغې به ډېر ښکلی آرګومنټ کړی دی چې نه، د ارتوډاکس مارکسیزم کلیم هم دومره نه دی ټیک. ارتوډاکس مارکسیزم چې څه وایي، چې ما کیپیټل هغه مارکیټ صرف دا کیپیټلیست مارکیټ دی. دا نیو مارکسیزم وایي چې مارکیټ شل رنګونه اخلي، د اکانومي یو مانند نه دی چې بس کارخانه کې شی تیارېږي او هلته خرڅېږي او بیا مزدوران دغه شی نه. دا لکه مونږ د عشر چې کوو، پښتانه زه ستا په پټي کې کار وکړم، زه ستا سره کور جوړوم، کور جوړوي کار وکړم، بل څه زه بیا ستا نه دا تمه لرم چې ته ما سره دا په خپله یو نظام دی، اقتصادي نظام دی. داسې دغه نیو مارکسن چې کوم دي، مختلف اقتصادي نظامونه راخلي چې په هغې کې بیا د کارل مارکس ارتوډاکس مارکسیزم چې کوم دی نفټ، هغه وایي چې اکانومي نه ده، اکانومیست دي، او یوازې اکنامیک کنډیشنز
سوپر سټرکچر نه راجوړوي. ډېر شیان دي چې خپل رول پکې لوبوي. په هغه کې انسان از ا تینکینګ بینګ، مطلب انسان باشعوره مخلوق، یو کلچرل مخلوق، د دې پکې خپل رول دی، د مارکیټ پکې خپل رول دی، د پالیټکس د جینز خپل رول دی پکې. نو ټولنه داسې نه ده چې بس صرف په دې کې چې کوم دی کمیټیریل کنډیشنز د نور د بلانس ته ولاړ. خیر، هغه بیا ډېر بحث دی په هغې کې. بیا اوس ما خبره په دې کوله چې کارل مارکس چې کوم وایي چې کوم نظام اوس په عمل کې، ډېر خلک به وایي چې دا مارکسیزم نه دی راغلی. په روس کې راغلی دی، په چاینا کې راغلی دی، په کیوبا کې راغلی دی، وینزویلا کې څه ناڅه شکل اخیستی و، د سور انقلاب راغی. اصل کې دا کمیونیزم و نه، دې ته سټیټ کیپیټالیزم وایي. سرپلس ویجو چې کوم و چې هغه د مزدور حق مارکسیزم ګڼي، خو بیا مزدور ته نه پراسی حق ملکیت او ډیسټریبیوشن خو د ده سره نه و. هغه ریاست اخیستل په ډیموکراتیک کیپیټالیزم کې چې کوم د فیکټری مالک و یا کارپوریټ چې کومه انټیټی وه، سرپلس ویجو به هغوی له تللو، کدرزاین به د هغوی جیب نه تللو. اوس ریاست دی ترلاسه کوي، ته مزدوري وکړي چې څومره سر پلس ویلیو دی هغه ریاست اپروپریټ کوي، ریاست دی ځان راخلي. مزدور له بس دا بنیادي ضروریات، تعلیم یې در تخریب او هسپتال یې کړي، خو سټیل هغه د خپل سر پلس ویلیو مالک نه شو. یو دا خبره. دویمه خبره دا ده چې بنیادي انساني ازادۍ چې کم د ارتوډاکس مارکسیزم وایي کنه چې مکمل پراپرټي رایټس ختم شي، د دې سره ان ایویټیبل په لازمي توګه باندې نورې چې کومې سیاسي ازادۍ دي لکه فریډم آف تھاټ اینډ ایکسپریشن دی، دا خوري د مینځه، ځکه چې هغه تاله دا اجازت بیا نشي درکولی چې تا ته ورته ووایي چې یاره دا کمیونیزم چې کوم تا راوستی دی دا بیا درسره کول غواړي، دا زموږ نه دی پکار. فریډم آف اسوسییشن ستاند اخلي، یوازې کمیونیست پارټي به وي، هغه بیا یو بل رایټیسټ یا کیپیټالیسټ پارټي، جمهوري پارټي نشي زغملی، ځکه چې د یو په ژوند کې د بل مرګ دی. نو ناګزیر توګه باندې ان اوایډبلي دا زموږ چې کوم بنیادي انساني ازادۍ دي دا به بیا انډرماین کیږي، دا به د منځه ځي یا د دې چې کوم اهمیت دی دا به ختمیږي. وس خبره دا ده چې کارل مارکس څه وایي دا ټیک دی، زمونږ یو ملګری خبره کوله وایي زمونږ پلار لا جرګې ده، یو دوه کسان هم کله کله جرګې را راشي، د حرکت د نوم بینه له مثلا یو واوري کوي بشي. هغه خبره کوله چې زما پلار ته جرګې له خلک راغلو وي، ورته ویلي چې ګل احمد تم ټیک وایي او محمد شاه تم ښه خبره او بس گزاره کوي سره. څنګه چلګاری وکړه هغوی په یو بل دعوه ده زیرو سم گیم کې پراته دي سره او گزاره کوي سره. نو موږ باندې ته دا وایي چې بس تم ټیپ وایي هغه فلم ټیپ وایي گزاره کوي، لکه دا زه درته عملا وایم او زه درته ته وایم چې څنګه. دا رښتیا خبره ده چې انسانان یوازې انسانان لیبل دي نیستي، په دې بنیاد چې یوازې انسانان د خپل پیداوار د محنت پیداوار د ده تبادله کوي د نورو انسانانو سره، لکه وختي مې درته چې څوک موچي دی، څوک ډاکټر دی، څوک پروفیسر دی، څوک بل څه کوي، څوک چې کوم دی کنه پراپرټي کار کوي، دا یو بل سره په دې مارکیټ کې لګیا یو، مونږه سرویسز او ګوډز ته یو بل سره ایکسچینج کوو، د خپل محنت پروډکټ یو بل سره تبادله کوو. ځناور دا کار نه کوي. اوس چې زه محنت کوم او دغه محنت پیداوار زما جیب ته نه راځي، د بل جیب ته ځي، خو غیر فطري نظام شو، زما د فطرت مطابق نه شو. نو انسان بیا هغه وایي د الینیشن تیوري یې ورکړې ده، کارل مارکس وایي چې هیومنز آر الینیټډ، اجنبي شي د خپل هغه نه اجنبي شي، او دې په کار او په هغه کې محنت کې هغه چې کوم هغه یې دي دلچسپي دي هغه وبایي، او بیا یو ظالمانه نظام راشي چې په ظاهره خو تاسو رایټ ټو ووټ هم ورکړئ، فریډم آف سپیچ هم ورکړئ، پارټي هم جوړولی شي، خو په عمل کې نشي راوستلی. په عمل کې دا ازادۍ مفقود دي، دا نشته دی.
De bun taraf dacă o guru ce cam aha vai, capitalist vai, ia, matlab liberalist vai, aha va, că insan thinking being ham de, insan cultural being ham de, insan ce cam de aha excellence vari, aha azade sara pashayano soch kabar vari, au dade soch de nur insanano sara shari kabar vari, au bia ce cam zamung common issues de ci cum zămun public sphere de ce pare că da har cha mafadat de da har sub pasara tarale de no pa public sphere ki bia da thinking beings a mad par ba soch ban sok na kabi yo bacha ya yo jarnel ya kor kameti da ba zamad par soch na kabi ce pa pakistan ki changa talimi nizam ba kar de pa pakistan ki da afghanistan sa re changa taluq ba kar de نه دا به زما کار دی د انسانانو کار دی چې مونږ به د افغانستان سره څنګه تعلق ساتو مونږ به د هندوستان سره څنګه تعلق ساتو نو مونږ په سوچ به کوو مونږ به بیا چې کوم دی د دې دپاره یو نظام راوړی دی نماینده نظام دی مونږ ووټ ورکړو هغوی ته دا مینډیټ ورکړو چې ته دا پالیسي را جوړه کړه دغه شی را جوړ کړه ما له ژوند اسان کړه که هغه نمایندګان په دې کې ناکامه شو چې زما ژوند اسان کړي ښې پالیسۍ راوړي او بیا یې پلي کړي هغه پالیسۍ را اکزیکیوټ کړي نو مونږ بیا دلته بیا ووټ نه ورکوو بیا د ده متبادل راولو چې څوک د ده نه ښه نظام او ښه سټرېټیجي او ښه هغه راولي دا ته پالیسي راولي نو انسانانو کې دغه د سوچ د فکر ماده هم ده او انسانانو چې ترقي کړې ده صحیح ده داسې سوچ یې نه دی د انسانانو چې بیخي ترانسنډنټل سوچ دی چې د ریالټي د ځمکني میټیریل کنډیشنز خپل چاپیریال نه بهر سوچ مونږ نه دی کړی چې یا وحی را باندې راغلل او داسې وکړئ داسې مه کوئ نه د حالاتو مطابق انسان سوچ هم کوي او په هغه حالاتو کې د خپلې بقا د خپل سروایول نوې لارې چارې نوې ادارې نوې نظامونه په منځ ته راوړي دي چې څومره اتکا کړې ده هیګل دا وایي چې دا انساني سوچ او ایډیاز د دې په بنیاد باندې شوې ده او انساني اتکایي عمل او تاریخ دا شان نو مختلف پړاوونه دا جوړ شوی دی کار مارس کې چې نه دا د میټیریل کنډیشنز په بنیاد باندې دا ارتقا شوې ده او کلاس سټرګل کلاس کانفلیکټ بنیادی شی دی چې دا ترقی کړې ده او کار مارس بیا دا وایي چې بس کمیونیست نظام راغی دا به ځای ودرېږي بل نظام بیا د هغې نه خوا نشته دی دا چې کوم اکسټریم لیبرلز دي دا به وایي چې یاره ډیموکراسي لکه فوکویاما وایي دا اند آف د هیسټري دی بل نظام نشته دی او دا انکوشنیبل دی ډیموکراسي یا پس از نور خلق پس مدرنیس رازی بینا هم کشنه به بیوشه این میشه داره او کشن که اون بحر بیوشه خو از این طرف نمزو او سرازو دیتا چه دوارا بسنگ ده ملکه دیده پلان خبر چه دوارا تی کوئی گزاره بسنگ کنی نو گزاره از ما خیال داره با غارتیکل که آنلاین که ما دار میده دی چه ده کارل مارکس زوان ده بران لیبر بینگ او ده لیبرلز چه کم تنکینگ بینگ ده ستا ارستوم دا خبر اشاره کی کړی دا لیبر بینګ او دا پولیټیکل بینګ چې کوم دی یا تھینکینګ بینګ دی دا ریکنسایل کول دي دا به څنګه ریکنسایل کیږي اول دا دی چې موږ له ضرورت ته یا کم از کم د دې وخت د کارل مارکس سره په یوه معنی چې دا د دې میټیریل کنډیشنز پیدا وار دي دا چې کوم اخلاقیات دي جمهوری اخلاقیات خو دا اوس دی او زموږ ضرورت دی دا به یو طرف نه مینټین ساتل دي چې فریډم آف سپیچ وي فریډم آف تھاٹ وي فریډم آف اسمبلی وي فریډم آف موومنټ وي فریډم ٹو ہولڈ پبلک آفس وي ریسپانسیبل او اکاؤنٹیبل اتھارٹی وي ریپرزینٹیو اتھارٹی وي په یو نقطه کې چې راټول شو فری فیر اینڈ ریګولر الیکشنز په بنیاد باندې چې کوم نظام را جوړیږي داسې نظام به وي دغه نظام د انسان د ارتقا د انسان د ترقی د ساینسي ترقی اخلاقي ترقی لپاره ناگزیر دی ځکه چې کله تا په انساني سوچ باندې بندیز ولګولو چې نه د دې پوینټ نه اخوا ته سوچ کوي ته بیا اب نارمل یې ته ټیک نه یې او په سوچ ته پابندي ولګوله بیا به ټولنې چې دا کومه ترقي کړې ده دا نه وه دویمه خبره دا ده چې سر پلس ویلیو هم رښتیا خبره ده چې سرمایه دارانو ورځ په ورځ پړسیږي غریب سړی ورځ په ورځ کمزوری کیږي مونوپلیز را جوړې شوي دي او عمده په داوس په تاسو د جانګیرترین باندې کیسه ورته دی په چینه باندې چې یو پارټي د چکم د جازو نو وخت کوي او چمبي ورکولې او بیا په بدل کې نه ډیر سره واپس ته دا هم یو حقیقت دی په ټول دنیا کې کیږي چې په چا د چکم د ځان په اړه کې دا روان دي رکیټیرینګ او
کرونیزم نوم ورته اخلي انفټډ کپټالیزم ورته شوبېټل وای دغه هم یو نظام دی نو بیا خه نظام کم یو دی زما خپل سوچ دی چې زموږ سره یو طرف دا هم مینټین ساتل شو په سوشل ډیموکراسي کې او بل خوا چې کوم دا سرپلس ویلیو زه خپله د سرپلس ویلیو ایکول ډسټریبیوشن نه یم قایل د ایکویټیبل ډسټریبیوشن خبره کوم په ایکول ډسټریبیوشن کې دا وي چې لستی په پنځو کې تقسیم کړه دوه دوه شولې تر شي ایکویټیبل به دا وي چې ایکویټیبل څه فارمولا نشته ده هغه هارد اینډ فاست رولز یې نشته ده کلیر خو ایکویټیبل هغه انصاف باندې مبني چی هغه به دا وي چې مثال پنځه روپۍ سرپلس ویلیو دی د دې هغه چې کوم یونټ دی په لومړي سرپلس ویلیو 5 نو کوم څه نو خو کوم مزدور لور کړه درې د دلا وځي ځکه چې پرایویټ پراپرټي هم ضروری ده د هیومن اکسلنس لپاره د کمپټیشن لپاره چې کمپټیشن کې وباسي انسانان بیا مازه خراب دي چې دومره مهنت کوي دومره انرژي ضایع کوي په شریکه کې تاسو ته په پته چې په شریکه اوس یو پټې مون خلکو ته کړی دا ورته چې دا تاسو په شریکه کړی او په شریکه به نه وي او په شریکه به خوري نو ته کې بیا دا چې کوم لیبرز دي دا وایي چې فری رائډ پکې ده فری رائډ دې ته وایي چې په کاست نه شیر کوي او ګټه اخلي برابر مهنت په مثال په دې کې زکم کوم او ګټه به برابر اخلم نو فری رائډ راځي پکې لہذا که فری رائډ نه واره یو فری رائډ شراشي انسانان دی شي انیشیټیو نه اخلي انوویشنز نه کوي او د اکسلنس لپاره بیل ګیټس پکې پیدا کول یا ډیر ګران کار بیل ګیټس څه نه پیدا کیږي مثال خبره دغه شان چې کوم د کاپرنیکس پکې نه پیدا کیږي دغه شان نور چې کوم فلسفران او انسانان دی او انوویټرز دی او انټر انټرپرینورل چې کوم هغه دی دا به ممکنه نشي دا کمپټیشن هم مینټین ساتل دي او ایکویټیبل ډیسټریبیوشن هم د سرپلس ویلیو چې دا غریب جیب د دومره څه ورزي چې دا بنیادی انساني ازادي لکه غریب سره به څه جلسه نه لاړ شي غریب سره به څه زین آباد مرد آباد وکي غریب سره به څه جلسه جلوس وکي غریب سره به څه ممبرشپ اخلي یو پارټي دا بیخي انسټینچول شوی دی هغه بیخي د خېټې پورې باندې ساتل دي بس سار زو ما خام دومره ګټه نو د څه سوچ ته پارټې نشته کمو وایو چې باقی د سوشل ټیمو ته د دې کار هم په پبلک سفیر کې اکټیولی پارټیسیپیټ کولی شي برخه واخیستل شي دا غیر لپاره ضروری دا ده چې مونږه دغه انسان لا د سرپلس ویلیو ایکویټیبل ډیسټریبیوشن دلاره دا ځنې بنیادی انساني ضرورتونه نه لګ به غم دا غیر لپاره د سرپلس ویلیو ایکویټیبل ډیسټریبیوشن ته کار دی او ایکویټیبل ډیسټریبیوشن څنګه کیږي د څنګه په په ویلفیر سټیټس کې کیږي د فلاحي مملکتونو کې چې په هغه کې سوشل سکیورټي نس را جوړ شوی وي په هغه کې چې کوم سمال وړوکی او میډل رینج چې کوم هغه وي دا انډستریز وي هغه سبسیډایز کیږي په هغه کې چې کوم پرایس کنټرول او کوالټي کنټرول سټیټ کوي چې مونوپلیز را جوړې نشي دا یو خبر زده درته کوم چې دا لاز اف دیماند اند سپلای چې څومره نیشنل ښکاری دومره نیشنل نه دی دا دیماند جنریټ کیږي چې په اسانۍ تاسو به دا کمرشل کې کتلې وي کمرشل کې به درته چې کوم دی کنه شاید افریدې راولي او شاید افریدې به چې کوم دی کنه مشورتیا به مثال خبره راخه کوي د موبایل کې دې تم په لاجیک کې اپیل تو اتاورټی فیلسی وای انا که ساده هغه سره څه کار دی ته په دې څه پوهیږي یا مثال خبره چې کوم یو سرس پیله جنابه راوستي ولر صابون دی ولر دا وینځه دا د سینس کې نشه دا نو دا ډیمانډز جنریټ کیږي په ساده هغه کې موږ جنریټ کوم شو ګل باندې دومره په اسانه جنریټ کیږي دا پراپرټی چې کوم دی لینک کوي کنه دا په دې کې سو باندې پوي دی او لږ لږ ما سټین کې زه غستلو په هغه کې سره سره زه پوښتنه چې دا هر امل څنګه په چل باندې ډیمانډ را جنریټ کیږي په مارکیټ کې او شی به تا باندې راځي ته ورسه دا یو مرګره او خره ته وی تاسو روسو شي بس ارغو هي چې موږ څه خلو نه نو بیا بیا په ویتا به پختل لاندې راشي
اوس دا تاسو چې کوم دي نو ډیمانډونه جنریټ کیږي یو سپلای چې کوم دي کنټرول کیږي په دې کورونا کې موږ نه لیدلو چې ماسکونه ورک کړي وو دغه سینیټایزر یې ورک کړي وو د پیناډول ټولې یې ورک کړل دي سپلای کنټرول کړه کنه نو سپلای پرایس چې کوم دي کنه انورسلی پروپورشن دي سپلای کومه شوه د قیمتونه وختل دغه شان ډیمانډ یې ورته جنریټ کړل وو په مختلفو شیانو باندې ډیمانډ جنریټ کیږي او کنټرول کیږي مونوپلیز را جوړ شي نو دا هم یو حقیقت دی چې استحصال هم روان دی په چرې مونږه ریاست ته دا حق ورکو چې دې په مارکیټ کې دغه انټرفیرنس کوي چې پرایس او کوالټي کنټرول به هم کوي که چېرته مونوپلی مطلب اللیجیټیمیټ ناجایزه مونوپلی څوک را جوړوي هولډینګ کوي سپلای کنټرول کوي کنه یا چې کوم دغه دروغ باندې ډیمانډ جنریټ کوي نو دا ټول ریاست ته د حق کې انټرفیرنس پکې وتی او بل پروګرسیو ټیکسیشن وتی پروګرسیو ټیکسیشن مطلب دا دی چې د یو سړي 10 روپیا آمدن دي د بل سړي 100 روپیا آمدن دي اوس په پاکستان کې دا سې دي چې وروره 10 روپیا ګټه ما او ته چې کوم دی کنه 100 روپیا ګټه تا باندې 14% کې مثال خبره ټیکس انکم ټیکس او په هغه بل باندې 14% دی اکار دا دې چې دا کم میډل انکم خلک دي د دوی باندې کم ټیکس په لوور خلکو باندې بي فی ټیکس فری وي چې کم بر دي دا خو باندې دا غیر غریش زیات خبر غواړي نو دا شان با بیا چې کم ریاست لاس ته پیسې راځي او ریاست په بیا د دې هغه وی پابند وي دا څه ته چې پازیټیو رائټس وي دي دا ویلفیر چې کم اکټیویټیز وي د سټیټ هیلث شو اډوکیشن شو سیف ډرینکینګ واټر شو سرک شو نو نور چې کوم انساني ژوند اسانوي او اسانتیا به را جوړول د دې پروګرسیو ټیکسیشن د لارې دا چې کوم دي د ریاست یا کار جوړیږي او دې نظام ته مونږ بیا سوشل ډیموکراسي وایي نو تاسو دې د مننه نه ماته پته نو ستې مې شروع کوو ستې مره چې په ځکه دې یاره دي چې زړه ختمول دي یوه نه تاسو ګرځول دي سره دې بیا چې زړه ټول خبرې کوو نو نرمانی